السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګرو څنګه یې؟ امید دی چې بخیر. الله مو خوشاله، الله مو خوشاله ساته. ها ملګرو، نن بیا ان شاء الله د نوید موټر بارګین ویډیو کوو. او ویډیو کې مختصر د ګاډو ریټونه ښیو چې ملګري پکې د یو ګاډي نه ټولو بیا تپوس کوي، نو د ډېرو پکې تپوس کوي. نو دا ایکس ګاډی چې کوم ولاړ دی ملګرو، 2005 ماډل دی او 3,80,000 روپۍ دی ډیمانډ، سپین کلر کې دی. او ایکس ګاډی دی ملګرو، کمپاؤنډ سرویس مرویس ولا کول شوی دی زما په خیال، خو بهر حال استعمال ګاډی دی. او 8,80,000 روپۍ د دې ډیمانډ کوي. د دې علاوه دا فریمیو چې کومه ده ملګرو، د دې آلرډي ویډیو شته. او د دې 10.5 لاکھ روپۍ، 10,40,000 روپۍ دې مونږ ډیمانډ کړو. دغسې دا ایکزیو چې کومه ده ملګرو، د دې 9,40,000 مونږ ډیمانډ کړو، 9,50,000 زما په خیال. او دغسې د دې ایکزیو فیلډر چې کوم دی، 8,50,000 روپۍ ډیمانډ. دغسې دا ایکزیو چې کومه ده، د دې دا ایکزیو چې کومه ده ملګرو، دا ایکس ټچ ایکس ته ټیک ته 9,30,000 روپۍ دی ډیمانډ. او دغسې مختلف قسم دا نور ګاډي چې کوم ولاړ دی ملګرو، دا پکې 2003 ماډل جی ولاړ دی، 2003 ماډل ټیک ته ښه سپیشل ریم ورته انسٹال دی، تاسو ویلی شئ ډیریوم ښه 80% دی، دیدن نه حال دی، سکرین وین ورته هم ښه انسٹال شوی ملګرو، پوشنګ ورته هم شوی دی، لوډډ ګاډی دی، سکول به پکې نه وي، بالکل ریډي، 2003 ماډل دی. او سپین کلر کې دی، د بارګین ګاډی نه دی، چا ودرولی دی نه. زمونږ هم دا حق جوړیږي چې یاره خپلو ګاډو ویډیوګانې کوو، د دوی پکې هم وکړو. نو د دې 11,00,000 روپۍ ډیمانډ کوي. دغسې که د دې لایټینګ سیسټم وګورو ملګرو، ایچ آی ډیز لایټونه یې ورته لګولي دي، او ښایي ځان کړولی را کړولی دی، مټبوډي ورته کړي دی، سپین کلر کې دی. 11,00,000 روپۍ د دې ډیمانډ دی، 11,00,000 ٹھیک ده، 2003 دی، سپین کلر کې دی، 11,00,000 روپۍ ډیمانډ دی. چاله پکار وي تاسو راتلی شئ، د نوید موټر بارګین ته ویزټ کولی شئ، ٹھیک شو. دغسې مختلف قسم ګاډي نور هم ولاړ دي، که چاله کم ګاډي پکار وي بالکل راتلی شئ. لوکیشن چې کوم دی، هغه جی ٹی روډ لنډا کې سوات، ٹھیک ده. دغسې 2009 ماډل الټس پکې ولاړ، 9.5 لاکھ ډیمانډ دی، ٹھیک ده. او هر قسم ګاډي ولاړ دی ملګرو، خو دا کم ګاډي تاسو ته پر سکرین باندې ښکاري، دغه ګاډي دی، د دې نه علاوه بیا نور نشته، صحیح ده. دغسې 98 پکې یو دوه دانې ولاړې دي، 7,40,000 پر الوایټ ریور، ٹھیک ده، فریش ګاډی دی. او 6,20,000 ایل ګاډی دی،
د هر چا خپل خپل خوخه او څوک سرېټ وای څوک سرېټ پي مړه او دغه سي د 98 کم دي د دې ریټ وبتا اوس ته معلومه مړه ماته وویل د ضرورت نشته ټیک تر 100 روپے 98 دي لندن نه او شپګ لکاو درش ته سونه دی وس وای سپیشل ریم ممټر مېر ورته شته دي صحیح ده چلو پکار وی راتلی شه د نوید موټر مارګین ته وی سټ کولای شي نیکسٹ ویڈیو کی میں انشاءاللہ بیا نوری خبری کو اجازت رکھیں ملگرو اللہ فرمائے.